والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد لبيغمبر صلى الله عليه وسلم ده مبارك سيرته سلسلة ده رب العالمين بخاص توفيق وكرم سر روانه و او پدی کی منگا اتم کال ترسیدلی و ده هجرت اتم کال اکثر واقعات پدغ کال کی چرا پیخشیوی اغا بیانشیو او بیلوی حادثه چی باغ کال کی را پیخشیو اغا و ده مکی فتح کیدل نو ده زمانگ پا ده واقعه کی دریم بیان ده پاخرنی درس کی یا پاخرنی بیان کی منگی اسو خبری بیان کری وی یو ده چی پا ستری قبان دی عباس رضی اللہ عنہ پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسیر آگئی بیا پس طریقہ بندی ابو سفیان رضی اللہ عنہ اسلام قبول کو او بیا داغین بعد پس طریقہ بندی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگری تقسیم کرو او جنڈی چاچا لورکڑی پا کم طرفونو بندی لخکر ننواتو داغی تذکرہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مکیت پس حال کی ننواتو دا بینشیو بیا پا کمزی کی ملگرو تا در جمع کی دووی او دا شکرانی منزی پا کمزی کی کڑو او اغا دول اس کسان چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کڑو چی دا دویوینا اغا حلال دا دا اغا کسانو تذکیر بنن رازی چی دا گوی سربیسی چل شیو او دا شان خالد رضی اللہ عنہ مخی تا باز مشرکان روتیو دا غوی پا منز کی جنگ شے و دا غی تذکیرہ بیا دا غی نباد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تواف کرے و او مکہ کی دریس و شپیت بوتانو چاگر طول پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خبال لاس باندی یو یو گزارو او بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امرو کچی کعبہ کی چی دن سمر بوتان دی او سمر تصوران دینو آغا دی ختم کریش کعبہ کی دن نسو او پس طریقہ باندی ختم شو دی تذکرہ شیو او پا دیزی باندی زمان خبر ولاراوا دیسی دکھنن او پا دقزی باندی بان خبر ختم کریو دا غین بعد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بیا کعبی تور دن نشو چی کل دا کعبی سفیو شو او تصویران او بوتان چی سب آگی کی دن نو آگا ختم کریشو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کعبی تور ننواتو او پزان پسی دا کعبی دروازہ را بند کرا وجہ دا دروازی دا بند ولو اگا علماء ذکر کئی دا چی شور شغرب نئی نو چی پا سکون سرا و پا آرام سرا منزو کی اللہ را یاد کی دقشن که دروازه کولاوی نو هر سڑا بو چی زور ننوز منز کو نو گنه بجوڑش داغی دلاس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگر دروازه بزن پسی سکڑا را بند اکڑا پا دقا موقع باندی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا اسام بن زید رضی اللہ عنہ بلال بن رباح عثمان بن طلحاء رضی اللہ عنہم دا دری صحب کرام دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرو دیر وقت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کعبہ کی دن تیر کرے دیر وقت او یوستنی پل گست رب تکڑا او دوستنی خیت رب توی او دریستنی تشات رالی او دورکات منزیو کو دلیل لیچی کعبہ کی سوستنی وی
شپکستنی وی یوی گست طرف تکڑا او دو خی طرف تا او دری شا تا او دو رکات منزو کو بیا دا کعبی پا دی گوٹونو کی اگر زیدو اللہ رایات کو چی سنگا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رویت خلقو ورمندی کری عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ پاغ کسانو کیو چی اولنے کس ورننواتو چی سنگ ورننواتو فوجد بلالا قائما وراء الباب نو بلال رضی اللہ عنہ دروازی سرولا تپوسی توکو این صلى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کمزی کی منز کرے ناغو تا غزی تا اشارو کرو بی پتا غزی کی منز کرے نو دی حدیث نیو دا فائدہ رو تا چکور دا روایت وز دا صحابی نی یعنی عبداللہ بن عمر دا روایت بینی دا چانا دا بلال رضی اللہ دا غشان دین دا مسلم رو تا چی یو سڑے خبرو کی او سقی او رشتی نی نو دا خبر بمن لیکی بل دا مسئلہ تی روو تلر چی دا علم او دا تپوس حرس بکے دا مسئلہ ما بار بار توست بین کری دا چی علم پا سوال کولو سر زیادی کی کم سڑے چی تپوسو نا دیر کی معلومات دیر کی ادی سڑی علم دیری پا نسبت دا آگا چی سری پی اوری آگا چی سری پی اوری یا با پا دی مسئلہ پوہے ہو یا با پوہا نہیں او کم سڑے چی سوال کئی دا مسئلی نو پوہشے چی دے پا دی مسئلہ پوہے شوے دے نو بیاو تا دا اشکال پیدا شوے ذکر دے تا پوس کئی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ ماہی رس دا علم دا دیروالی چی سنگ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رویتو ناغتی تپوسکو اور حال تس کم خیر اگنا زبن کالک سنگ چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رویتو عبداللہ بن عمر ورمندی کرو دا بلال نے تپوسکو درشان پا دی کر عبداللہ بن عمر فضیلتم ثابت شو سنگا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری شوقی ہو حرسی ہو چیزا معلوم کم جی کم جی کم پیغمبر منسکڑے دا چیزا پی بھی عملو کم او دا مسلمان شانی چی دے با دا پیغمبر دا لاری تا پوس کئی دے با دا پیغمبر دا سنتو تا پوس کئی دے با دا پیغمبر دا طریقی تا پوس کئی دا فلان او دا علان تا پوس بنکئی چی جی زمانگا مذہب او زمانگا مولا او زمانگا کتاب تپوس بدا کے چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا عبادت سنگ کرے تپوس بدا دی مسئلے کی بلے مسئلے دینا دا ثابت شوا چی کل نا کل دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرا پی اوچت مقام کی آگا صحب کرام حاضر شی چی دا غوی نوچت نوری دا سعوزر دلاسا آگا نور حاضر نشی کم چی غوره دی لکه اس پا دیزی که دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نشتی پا دیزی که عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ نشتی چی دوی دا بلال و دری نور صحب کرامون غوره و پا دی کسی شک نشتی نو لازم نده چه هر صحابی دی هر وقت دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرائی اوزگور ابو حریر رضی اللہ عنہ سمرہ حدیثون را نقل کری دی پخپل ہوئی چه ما تخلق ہوئی چه تدیر حدیثون بیانے نو اداغی وجہ دعوی چه دا صحابی کرام پا تجارتونو کی مصروف ہو باز پا سکے او باز پا سکے او ما پا زنبانی دا پیغمبر سرناست لازم کڑے وا
نو هغه ته هغه سیادو او هغه سیره نقل کړي دي چې هغه ابوبکر صدیق او عمر رضی الله عنهما منیره نقل کړي. نو دینه دا فایده راووته چې څومره یو سړی د عالم او دیندارو خلکو سره کینی نو دومره به د نوي نوي مسلې وقتن فوقتن هغې زده کوي. دغه شان د دینه دا مسلم راووته چې د جومات دروازې بندول جایز دي. په دې باندې علماو استدلال کړی دی ځینه، لکه بعض خلک دا وایي چې یره د جومات دروازې څنګه بندېږي، دا خو د الله کورونه یې پکار دی چې دا کولا ووایي. نو د دې حدیث نه استدلال کیدی شي چې د جومات دروازې بندول څه دي؟ جایز دي د حفاظت دپاره. اوس که د جومات د دروازې د کولاو پرېښو دی او دا کوم چې دا چرسیان بنګیان دي یا کورونه مورونه نشتی، دا ټول به پکې پراته او جومات به په بد حال کې. سم خیال دی که جوماتونه کولاو پاتې شو دا یخ یخ عیسیان پکې لګېدلي، نو بیا څوک به په دیرو کې پاتې شي؟ هر یو به راماتي چې راځه جومات جماعت خلکو ته دی دې خبرو دپاره. او چې خدمت ورته ووایي چې راشئ دې جومات کې خدمت دی، نو بیا به ډېر لږ ویني. نو ځکه د جومات د حفاظت دپاره دروازې بندول څه دي؟ جایز دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیا راووتو د کعبې نه او د دغه دروازې سره ولاړو، د خلک ټول راجمع شوي دي، یو ناشنا منظر او خصوصا قریش راجمع شوي دي، د مکې مشرکان سوچ کې دي چې یاره موږ سره به نن څه کوي، دا غټ لښکر راغلی او د ټوله دنیا راجمع شوي. ینتظرون ماذا یصنع، ټول په دې انتظار کوي چې پیغمبر به ګوره څه حکم صادروي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دروازې د دوه بازوګان نیولي و ولاړو او دا خلک لاندې و ټول، او دی وی الله اکبر الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله وحده لا شريك له صدق وعده، الله خپل لوز رښتینی کو، ونصر عبده او د خپل بنده پیغمبر مرسته وکړه، وهزم الاحزاب وحده او دلو د کافرانو ته الله یوازې شکست ورکو، الا ان كل مأثرة كانت في الجاهلية تذكر وتدعى من دم او مال تحت قدمي الا ما كان من سقاية الحاج وسدانة البيت. پیغمبر صلی الله علیه و آله یاد کوي دا خبره، دې تقریر کې پیغمبر صلی الله علیه و آله دا خبره وکړه چې هر هغه کار د جاهلیت هغه فخرونه او د جاهلیت هغه کارونه او هغه قتل و قتال او هغه اعزازونه د جاهلیت هغه ټول زما د خپو لاندې دي. پیغمبر صلی الله علیه و آله وایي هغه ټول زما د پولان دی دی سوائے دا حجیانو دا خزمتنا او دا اللہ دا کور دا خزمتنا دا خبر ہو سیو خبر ہے دا و دا دین علاوہ چرا جاہلیت کمی خبری دی او کم فخرون او عزازون دی اگر طولوی زمان دی پولان دی دی الا ان قتیل الخطأ شبه العمد ما کان بالصوت والعصا ففیه الدیت مغلظة، دا خبر یاد کئی چی پا قتل خطا کی پا خطا سر چی اسڑے مڑ کی چی عمدن نی خوشبه العمد و تولے کی نیجدی یا غیتا، نو پا دی کی دیت تے لوی دیت پا کی دے مئت من الابل سل اوخان باور کی چی منها اربعون خلیفہ فی بطونها اولادها، او پا دی سلو اوخانو کی با سلویخ اوخی دیسی ورکی چی اگا با بلار بی، دا خبرم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا دغت تقریر کی اوکڑا، یا خبرو ترائید اکڑا چی وردانے لے جستاس و مرزی لے جی سکوئی کوئی
شریعت احکام او حدود مقرر کړی دی، هغې ته به رجوع کوئ. دا خبره ورته پکې وکړه، یا ایها الناس، اے خلکو، ان الله قد اذهب عنكم عبیه الجاهلیه وتعاظمها بآبائها. یا دکی دا خبره د جاهلیت هغه تکبر او د پلار نیکه په تذکیرو باندې فخر او په نسبونو او په قومونو باندې فخر کول او د نورو په قومونو پورې خنداګانی کول، دا کار ګورې الله ختم کړی دی، دا کار الله ناروا کړی دی. ډیره ناشنا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه، ډیره ناشنا. غوږوته کېدی وی الناس رجلان، ټول خلق دو سړی دی. بس دا ټول خلق دسې حساب کړه لکه دو سړی، یو دی بر تقی کریم علی الله، نیکمل تقوادار عزتمن په الله باندې، وفاجر شقی هین علی الله، بیدینا گنانگار بدبخت دا اللہ پا نظر کی سپک. بس دو قسم خلق دی، خیلم دے دے خبری تکر، خلق طول دو قسم دی. یا کوئی اسڑے دیندار دے، تقوادار دے، بس عزت مند دی، دوز دا اللہ پا نیز عزت مند دی. یا بیدین دے دا اللہ دا دین نلری دے، گنانگار بدبخت دے، بدعمل دے، دے سپک دے. دے جاہلیت آگا تلا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دلتا دڑی وڑی کڑا. دے جاہلیت ست تلا وا نیچی سو اگوی تزردہ تلا وا چی سوک دا قوم نو چتے اگئی عزت من دے، چی سوک مالدار دے اگئی عزت من دے، چی سوک خیست دے اغی عزت مند دے، دا چا زامن دیر دی اغی عزت مند دے، او سوک چی دا نسب نا کمزور دے زلیل رے، دا چا زامن نشتی یا لگ دی زلیل رے، سوک بدرنگ دے زلیل رے، یو سڑے غریب دے زلیل رے. دا تل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم گزار کڑا، اوی تل دا غدا خلق دو قسم دی. بس یا دیندار نیک عمل دا عزت مند دی، یا بیدین فاجر فاسق گنانگار بدبخت بدعمل دا بیزت دی، دا زلیل دی. بیوی والناس کلهم بنو آدم، خلق طول دا آدم علیہ السلام اولاد دی. وخلق آدم من تراب، او آدم علیہ السلام دا خوری نپیدا شوی. قال الله تعالى پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا آیت ہوئی، یا ایوہ الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا. اللہ و اے خلقو ما تاسو پیدا کریئی دا یو نارینا آدم علیہ السلامنا و دا یوی خزی بی بی ہوانا، و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارف. او تاسو میں پا خاندانون و قومون کی تقسیم کریئے دا سدہ پارا چی یو بلو پی جنی، انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم، پتا سکی عزت مند اللہ پنی زاغ دے چی سوک دیر تقوی دار دے. بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا، انہو ما کان من حلف فی الجاہلیہ فإن الاسلام لم یزده الا شدہ ولا حلف فی الاسلام. حلف دا پاسل کی معایدی تاوی چی خلق را جمشی او پی خبر باندی قسم ہو خوری چی دا کار بکو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی جملہ کی دو خبری واضح کردی، چی دا جاہلیت پا ورزو کی چی بخلق را جمکی دو او حلف بکو قسمون بکوڑو، چی زمنگ اتفاق دے پا دی خبر چی با پلانی قوم با حملہ کو یا دا قوم بدا دیزی نشرو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا ناروا قسمونا
او د دې ناروا خبرو د پاره راجمع کید شریعت دې اعتبار نه ور کوي او د په اسلام کې نشته هر چی اگر راجمع کید دې په جاهلیت کې چې کم د خکار د پاره شوی لکه اوس د جاهلیت په زمانه کې مکه کې قریشو دا کار کړی راجمع شوی دی قسمونه خوړلی دی په بازو موقو باندې چې موږ به د هر هغه چا سره مرسته کوو چې د هغه سره ظلم کی پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دا قسمه قسمونه اسلامی ښه مضبوطوي اسلام یې څه کوي ښه مضبوطوي اسلام وایي چې او په دې خبره باندې ودرېږئ ځکه چې دا خبره حق ده برابر ده بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دغه تقریر کې وایي من اسلم من اهل الكتابين اهل کتاب کی چا اسلام قبول کو اهل کتاب چاته وی یہود و نصارا تورات و انجیل والا پدوی کی چا هم اسلام قبول کو فله اجره مرتين الله بدل اجر دو پیری ورکی ولی یو ایمانی پخپل پیغمبر راوڑے دے پخپل کتاب بے قرآن و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وله مثل الذي لنا او داغا حق دي چې کم زمنګ دي وعليه مثل الذي علينا او پاغه باندې به ما غزي مواریانی کم چې په منګ دي ومن اسلم من المشركين او چا چې په مشرکانو کې اسلام قبول کو فله اجره الا باغل داغا اجر ورکي وله مثل الذي لنا وعليه مثل الذي علينا داغه د پاره به هغه حق کم چې زمونږ د پاره دی زمونږ چې په اسلام کې کم حقوق دی دا د پاره هم دی او په موږ چې کومې ذمواریانې دي دا به په هغه باندې وي بې وي قریشو ته او دا ټول اوس ولاړ دي ګوره غوږ یې خو دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ویا معشر قریش ای د قریش ټولګیا ما ترون اني فاعل بكم استاذ السخي اللي زبطه وسرسكم دير ناشنا سواريوك استاذ السخي اللي وي اغوتي خيرا ده خير معاملة بك اخ كريم وابن اخ كريم تغو زمنجا يزت من روري او زمنجا د عزتمن رور زوی ته خو درون سړی او د درون سړی زوی ته خو قدرمن او د قدرمن سړی زوی نو ته به زموږ سره هغه معامله کوي چې کوم ستا د شان سره ښایي دلته یو فایده تاسو ته ذکر کوم ډیر اهمه فایده ډیر اهمه د سرو زرو په اوبو کې ولیکئ نوم به کمی هغه ده د یو سړي سره معامله په دې مه کوه چې دا مخامخ سړی څنګه کوي زه به هغه شان کوم ته معامله داسې کوه چې ستا اصلیت پکې راښکاره شي مثال یو سړي سره زما خبرې اترې راغلې او مسله کې اختلاف راغی دی سړی ستا سپکې سپورې ویل دی سړی سره نښته په دې مسله کې په دې مسله کې جوور تله چې زه دې ته سوچ وکړم دا زما عزت خرابوي د دې د لاسې زه سپکېږم د دې د لاسې زما قوم او نسب به څوک په سپکه یاد کړي زما پلار به څوک په سپکه یاد کړي د دې د لاسې زه ځان شرمومه نو زه به دا سپک کار پرېږدم اگر که دا مخامخ سړی سپک دی او زه به کوم درون کار هغه کار چې زه په درون ښکاره شم نو د ځان نه به دغه نه جوړوي حدیث کې راځي که نه چې امعه به د ځان نه جوړی پښتنو کې دا عادت دی د ځان نه امعه جوړه کړي ان احسن الناس که خلکو راسره ښه وکړو یو موږ به ښه کوو و اینا ساو و که خلکو بدو کرو یو منگو بد کرو دستی شید دست جون دی کچا زن سپک کو یو زم سپک یاما
عباس وی کنی جگڑ گی وی کزان دی سپک کنی زمان با سپک بلوی ننی وی خدا فخر که بدی چیز با زمان سپک کوا او وی کزان دی وشرمو نزب دا بسی وی زان وشرمو ما وی کنی وی نو دا بکی بلا چی خر دا خر نکم شنی وقت پریکا ہوگی او دا سخبری دا کم جی اصول لی دا اصول دا خبری روالا دیوال پیوالا جون دا دی که خلق هر سنگی زب اخپل درن معامل کوما که خلق هر سنگی زب اخپل خوی نسب کوما که خلق ما سر ظلم کئی زچا سر ظلم نکوما که خلق ما تسپکی سپوری وی زب نوی ما که خلق زما غیبتونه کی زب نکوما که خلق زما حق خوری زد چا حق نخورما که خلق زما کور والا یادی زنانه یادی زد چا غنه یادوما که سوک زیاده کی زی چا سر زیاده نکوما رخ کارک اخپل اصلیت رخ کارک اخپل مقام رخ کارک اخپل درونواله دوست طول مشرکان پیغمبر تا ولالی کمزوری هر سو سر کولیشی هم دی مشرکانو دا مکین شللی دی شللی دی کنی دی هم دوی بیزت کردی دی هم دوی قسم قسم بہتانون پی لگولی دی هم دوی دا مکی پا کسو کی دا دی پیغمبر ملگری راک کو دی دی دا پیغمبر دا ملگرو سر ظلمون کردی دی هم دوی پا هر جنگ کے مد مقابل ولار لی هم دوی پا مدینے باندے حملے کری دی هم دوی مسلمانان یرولی دی هم دی خلق و قسم قسم زیادی کری دی کری دی کنی دی او دی ٹیم کے وسی دی ٹیم کے طول مخامخ ولار لی او کمزوری دی او پیغمبر بھی سدے زور آور دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اگوی تو ہوئی واو رہی اقول لکم کما قال یوسف لإخوته زبان انتا اس تا آغا خبرو کم کما چی یوسف علیہ السلام قبل ورونو تکڑے وا لا تثریب علیکم اليوم اسم لامتیا پتا سبان دینشتی اذهبو فانتم الطلقاء زیتا سو طول ازادی اچھا تم سنو دا اعلان دے درونی انسان او بلا خبر ہے دا بلا فائدہ ہے دک ما فی آغا ما فی دا چی تا زوروری او ما فی اوکے دا دیر خون کئی چی تا زوروری او سوکے ما فی اوکے یو کس دا بل سر را گیر شوی دا اگر بی خز زورور دا او تماچہ او سر علاز کی دا او پا دی سری و تی خود دا او اگر اعلان دی نوی ما ماب کڑے خود بے ماب کے اگر سر تماچہ دا لاز کی اگر سر زور دے تتی کمزور ہے ذکر ماب کے خود طاقت دارے چی تماچستا پلاس کی زور تاثر ای اسلحت تاثر ای دبدبستا ای کسان تاثر دیری مشرتے زورورتے مالدارتے ہر ستے او تو اے ما ماب کردے دیتا ماب کول وی یعنی چی تیو کمزور ہے ماب کے کمزور ہے او مالدار ماب کے او زورور ماب کے نا خوبی تلازم ماب کے زکی تیتی کمزور ہے اب بازوی کنا ماب می کو خوش صبر چی می بوس برشن دا سما پیشو والکاظمین الغیر والعافین عن الناس اللہ دا مؤمنانو صفت ذکر کردے چی دیو غصس کی غصب پٹے والعافین عن الناس او خلق ماب کی نو دلتا دیسے ماب کول مراد دی چی تب بدل اغستیشی او یو سڑے ماب کی تخزور وری او یو سڑے ماب کی دگا ماب کول لاتا میں ادھو جی تکم زور وستی نرس دگا شان لکا ایسی مثال یو سڑے دے اوی جیز پا موبیل کی دگا نگو رمگا ڈرامی او پیلمون او پاش تصویران او دازن گورم او نزیت اللہ ساتھ لے اچھی خبر شد اگر سر اٹچ موبیل نیشتی یو سڑے دے اٹچ موبیل اور سر دے اوزان دا حرام ویدری ساتھی تحصل گناہ پر خوتی تھی
یو سړی په ګناه باندې اوس نه رسي خو پرېښودي پرېښودي دنه او یو سړی په ګناه باندې اوس رسي او پرېښودي دا اصل تقوا ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغه ټول معاف کړو، هغوی ټول هم لاسونه جد کړو، وي تم یو اعلان واوروي سوی موږ ټول مسلمانی. مکه په کلمه د لا اله الا الله سره وخوځېده سما بېشماره خلک الله په دغه ورځ مسلمانان کړي، بېشماره خلک. بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم کېناستو په جومات کې او د کعبې هغه چابي ورسره وه چې هغه یې د چا نه راغستې وه، عثمان بن طلحنه د خدمت خو د هغوی په نصیب دی، د هغوی د قوم په نصیب. علي بن ابي طالب رضي الله عنه راغي ويا رسول الله اجمع لنا الحجابة مع السقاية. يا رسول الله سنتي دهجيان وخزمت كول زمنغ ببرخة كيري نو ده دي كابي ده چابي منغ لراك جو ده دي ده خزمت بمنغ كو. پیغمبر صلى الله عليه وسلم اين عثمان بن طلحة؟ عثمان بن طلحة چشو اگر توازو کرے شو راگے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی حاک مفتاحک یا عثمان، عثمان اقبل چابی والا اليوم یوم بر وفا ووفا ننخد وفاداری ورزد دا استاسو حق تی و تیویوی خذوها یا بنی ابی طلحہ اید ابو طلحہ بچو والی دا چابی تالیدتا خالیدہ دا میشد پارا بتاو سرد چابیانی لا ينزعوها منكم الا ظالم تا سنو بے ظالم اخلی بل سوکی دن نشی آغستے او دن نن پوری چابیانی دا غوی بخانہ دان کی وسم دا کابی چابیانی چلی چا سردی دا کابی دا دروازی چابی اغم دا دقا عثمان بن طلحہ بخانہ دان کی دا بدا آغا وقت پوری دوسری چی کو ظالم پی مسلط شوالی تی آغا بے جدا مسلط. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا علی رضی اللہ عنہ خبر وانا منل چی نا نا دا کعبی خزمت او دا حجابہ دا دوی کار دے دا کو امانت تے اگوی تسپارل واری. ابو سفیان یو ناشنا سو چکو ہا امام بیحقی روایت روڑے دے دیر ناشنا روایت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا روتو سما گنوا سما دا دنیا راجم شیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم روان دی او دا خلق پسی طول شاعت روان دی سم شور دی. ابو سفیان ویوی ما سوچو کو دا خپل زان سرا چی موقع دا لو جماعتو لی محمد جمعا دا دا حملی موقع دا و دی سلی باندی دی وقت پوری گره دیم یقینی زکی چی انکم وکی چی اسلام قبولم کو نو دیوی چیزی دی پیغمبر با پیغمبری کسی ما دو سو پوری وی شکی ما و بے کریمہ ہوئی ہر چیز اللہ ببارکی دینا کوئی خوازی ہوئی وی که اللہ سر بل معبود وی و زمان دی بوتانو کار کولی زمان مرست بکڑے وی نو دی پزرکی داوی و روایت کریز چی لو عاودتو هذا الرجل القتال چیز جنگ سر بے شروع نکو دیکھو اسی مسروپ دی او دخل کو پا منز کی روان دی و شور دی و موقع دی وی دک خبری می کولی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی را ورست شو زمان دی ولو پا دی منز کی لاس کی خو وی ما تیوی چی اذن یخزیک اللہ کدر کار دیو کو یا اللہ با دی و شرم ہے اللہ و تو وحی اکڑا خبری کو دے دینے چا ابو سفیان زرکی سوئے ابو سفیان دا خبر کولا چیرا چی بدا حملو کم ابی شاعت پا دیو گو کولا اس کے خوی اللہ بدیو شرم ہوئی داریک ابو سفیان ہوئے اتوبو الاللہ واستغفر توبو باس مستغفر او بیوئے ما ایقنت انہو نبی حتی الساعة یا رسول اللہ زرمی بلکو مطمئن شو تا پیغمبری اللہ کا مضبوط کو دبکیو واقعی را غلیو. بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم
د ماسپخین د منځ ټیم شو نو بلال رضی الله عنه وی بلال وی اذان وای خو په دې کعبه له پاسه ودرېږه وی وای پرېږده چې ووري ده ټوله دنیا پرېږده چې دا خلک خبر شي چې د الله هغه کور هغه هغه حقدارو ته واپس میلاو شو بلال رضی الله عنه په کعبه له پاسه ودرېدو په ښایسته اواز کې اذان وی په زوره زوره لیکې وو نو درې کسان ناسو د کعبې سره خوا کې یو ابو سفیان او دویم عتاب بن اسید او دریم الحارث بن هشام نو دی عتاب دوی وی لقد اکرم الله اسیدا اسوی زما پلار الله ډیر عزت ورکړی وو اسید د پلار دی ولی وی الله یکون سمع هذا چې دا خبرې نه دی اوریدلی یعنی خدای چې هغه اوس نشتی که هغه نه ډیر غوسه شوی و ځکه چې دا دی څه وایي حارث بن هشام وی زه خو په الله قسم خورم که راته پته ولګېده چې دا سړی په حق دی نو ډایرکت اسلام قبلو ابو سفیان وی زه غوسه نه وایم ځکه که سمې ووینو دا کاڼي مغله خبر ورکوي په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې درې ونو پسې راغی دوی دکه خبرې کولی دی وبس هغه راغی وی قد علمت الذي قلت ما تو چې خبرې کوي هغه ماته پته ولګېده بیا ورته ووي تا دوي عتاب ته ووي حارث ته نو حارث او عتاب دواړو ووي نشهد انك رسول الله من گواہی کوئی دا اللہ پیغمبر چی تا یقینی دا اللہ پیغمبر دا دوانا مسلمان آنشو اسلام دا بوی سنو دا کوئی سکی چوی دا خبر ہو بلچہ نو آوری دا لکھو منگا نا سنو تا سنگ پتا ہو لگی دا او چی تا پتا ہو لگی دا مانا دا چی تا سی تا یقینی پیغمبری پا دا گا ورزبانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طول منزون پا یو او دس کری دی ماس پخین نوالا مسخوتن پوری طول منزنه پا یو او دست کردی دی دا بورایده رضی اللہ عنہ روایت تا امام مسلم را وڑه دی چی پا آغا ورز پا کم ورز چی مکه فتح شوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او دستو کو پا موضوع بندی مسحو کرد وصل صلوات بی وضوء واحد او طول منزنه پا یو او دست بندی وکرد پا یو چاردام عمر و توی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر انکا فعلت شیئا لم تکن تفعلوه نن خود حدیثی کارو کچی مخ کی تادا نکو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوتی انی عمدن فعلتوه یا عمر عمر قصدن میدا کارو کو قصدن ولی قصدن چی دے خلکو تا پتو لگی چی دا ہر منزد پارا او دستی جوڑی لازم ندے دین دا مسئلہ ثابت شو نور دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا قوازکہ ہوتی عمر تا پوسو گا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ داوہ چی دا ہر منزد پارا بے او دس تازکو کہ او دس بے اوم کو او دس بے تازکو دا پیغمبر طریقہ وا خو پا دگا ورزی دا دگا طریقی خلاب ورزی اکڑا نو زکتی عمر رضی اللہ عنہ پوسو گو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جواب ورکو وی قصدن میں دا کارو کو چی دا مسئلہ خلکو تا واضح شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا جمعات کی ناسو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ لار خفر پلاری روان کرن ابو قحافہ روایت کی رازی چی وکان قد عمی رنشے او دیر بڑا والینا دا ابو بکر صدیق پلار رنشیو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی وریدو وی هل لا ترکت الشیخ فی بیته حتی اکون انا آتیه فی دا سپینگیری بلی پری خود منگ بے خوال در اگلی ہوئے اگو تینا یا رسول اللہ هو احق ان یمشی الیک من ان تمشی الیه انت یا رسول اللہ دے برا جستا خوال تاسو حق داری دری جستا سو خوال خلق راشی بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کینو او پا دی سینے والا دی سلاسو وی اسلم تسلم اسلام قبول کا پا سلامتیا کی بشی اگوی کلمہ راتو ہوا ہے
نو دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلار مپدق ورزی اسلام قبول کرے و دلتے و فائدہ یو فائدہ عجزی بزان کی راوستہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوک دے خسوم را عجزہ وی دا بودھا با دی پریخو دے وی منگ با دا خوالا درگلے دیتو وی اخلاق دا پیغمبر تابیداری چکے بیا با بزان کی عجزی پیدا کے دا نی چیز پلانے موزع اللہ نے موزع علیم یا موزع ڈاکٹر یا موزع انجینئر یا موزع مالدار یا موزع زورور یا موزع نا نا حدیث کی رضی چاچی اللہ دا پارا عجزی کردے دا اللہ اوچت کردے او چاچی تکبر کردے اللہ زلیل کردے دوی ما مسئلہ دیدہ ثابت شوا دا سپینو ویختو قدر کول دا سپینو ڈکو قدر کول نن سبا اکثر زوانان بی ادب شوی دی اے دا پردو ادب پریدا چی او سڑے دا خپل پلار او دا خپل مور ادب نکے انو دے با باہر دا سپنگیری سا ادبو کی چی او سڑے پلار تا دیز نا ٹیلی بولے گا وایا سوے بیاسی چل لے ہم تک کشن خبری کی ازا خبری ہم مار سا ما تا احوال ملگرو بین کری دے او منگ بخپلم لی دیلی مور تکلی بونے کہا بیاسی چل لے بیاسی دے خزی سر سجا قدا اخپل خز ہوتا ہے دے بیاسی سر آگئی سر جا خر آگستی دا لگا دے چھے نوکرانو سر لکی حلانکہ اللہوی چھے وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا مور پلار سر با دیر عزت مند وینا کے دیر غلی وینا با ہوئی تکے اگوی سر چی خبری کے ناواز با کسا تی جی جان کی با خبری کے تاسو تاسو ویلیو جی تاسو خپنشی جی زبی حکم ستاسو دا پارا جی منگ بستاسو خزمت کهو با مخا جی چی سڑے پلار تا ٹیلی بونے گا ہاں سدی تا ٹیلی بون کڑے ہو ہاں سدی تا ٹیلی بون کڑے بے دبا او طول عمر دا قشن سری لئی ورب الكعبہ او حدیث کیم دا خبر را گلی دا چی کم سڑے دا مور پلار سر بے دبی کے او خیر نسا تی اخیرت کے خوی زلت و عذابو نشتی خو دنیا کے اللہ زلی لکی ایدی عذاب پا دنیا کم دے نور و گناہون و عذاب کم جی کم ملاوی آخیرت کی او دے اگر دنیا کم ملاوی عمر لزلی لگرز عمر لزلی دا او منگ بخپل استرگو لی دلی دی واللہ ما بخپل استرگو باز کزلی دلی خیب پی جنم چی سنگ رویی دخپل مور پلار سروا واسو سر بجی اقشان کئی زیو کس پی جنم آغا پا یو وقت کی خپل مور مشر سڑے دی پوخا پا یو وقت کی خپل مور پا لوڑ باندی والی و دا یو پوختی والا ما تکڑے و داد آغا دا مور پلار سر جا خوا اوز دا آغا کس پینزه زامن دی خلوی لوی سڑی دی سمکٹی دی دا گویم بچی دی ناغا مخ کی ورزو کی خبر شم چی آغا پینزو وانو پا شریک والا اینو خپل والا ما تکڑے دا سنگ چی دیسی برس رکی او داد خندہ و خبری نیدی اونی لطی پی چیزکو داد انجام ستا دقیده کم چی تک خپل مور پلاس رکی سنگ چی که دیسی برس رکی غمی مکو آخرت کی خوبا تپوس کی خوی دنیا کی تم زوروزی ما خبر دی پر رواغ سی جو سڑے دخپل مور پلار قدر نکی دے با دا باہر دا سپنگیری سا قدر روکی او دا باہر دا سپنگیری قدر کول دخپل مور پلار قدر کول لی سنگا لکہ او حدیث کی دی سی ریزی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی
چی دا اللہ لعنت تی پاگا چا باندی چی خپل مور پلار تا کنزلی کئی یو صحابی تا پوسو که یا رسول اللہ ولی سو خپل مور پلار تا کنزلی کئی سی نی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آو چی دیر اولگی دیو سڑی مور پلار کنزی اگر دا اگر او کنزی خود دا خپل پاگا و کنزل کن کوری چی دا بل اگر قدر دیو رکو استاد آگی ونشو او چی تا دا بل دا سپنگیری قدر او کن استاد دیو بم اللہ قدر جوڑ کی دا سپنو اختو قدر دیز که ابو قحافل اسلام نو قبول کرد او اسلام قوی رو استا قبول کرد او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر صدیق تو ابو بکر منبور غلی دست بین گیره دو دی راوستو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی اگر تو کتنو دا اگر دا سر دا ویختاو دا گیری دا تک سپین شیو یو تور دکی بکینو یو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم غیرو هادا بشی دا بدل کر دی رنگ بدل کی ها و جنبوه سواد تور رنگ بدل رساتی گوری تور نا رنگ ورکا سرکا دا گیرا خڑ رنگ ورکا زڑ رنگ ورکا حکم رنگ تیلی ریسا تھا تور یاد کئی دا مسئلہ سوچا تور رنگ ورکا وال دا سری حرام تی سوچا تور رنگ ورکا وال دا حرام تی ہاں دا تور سرکا سڑے بل رنگ گڑ وڑ کی او تک تور نہیں نوے جائز تھی بازوی نا نا ما تور نکریز پیدا کردی دا تویجر نکریز مقصد پا نکریز او ٹوب کی دے مقصد پا نکریز او پا ٹوب کی ندے پا رنگ کی دے تور رنگ کا دے نکریزی دے او کا تور رنگ پا ٹوب کی دے او کا زیر رنگ جائز دے سور جائز دے کاغا دے نکریزی دے او کاغا دے سرے کاغا دے ٹوب دے نو دا طریقہ کسوک دے ویختو دے سپینو ویختو رنگ بدلے دے فائدہ دے ساتھی دے تور ویختو رنگ بنا بدلے تور ویختو لبرنگ نورکے رنگ ورکول روادی کم ویختو لے سپینو لے او داغین با کم رنگ لرے ساتھی تور زکی دیکی دوکہ دا سدا دوکہ ہاں یو سڑے دیوری دو گیری لے رنگ ورکڑے دے اثر لے رنگ ورکڑے دے خڑ زیاد سور پتہ ہو لگی دے چھ بھئی وہ اختیس پین شیئیو واضح ہے خوچی تور ورکی ہوں دا خو دوکش وکن ہے اسرے بھی بدو مخکاری زیادہ خوچی لکم کسانوینم دا تور رنگی ورکڑی دیر بدکاری کم تور رنگ چی اللہ پیدا کڑے او کم تور چی بدی دکانونو کی خرسی سا فرقی تاسو محسوس ہوئی کنا کنا فرقی نیشتی دا زیرا سرمنی ولم تور رکڑی نو دقا تور رنگ دیر بدخ کیری او سڑا ویچی نزو پا دی زوان نو سب پا زور سڑا او زوان کی دی دی چی که پا تور رنگ گرو سڑا زوانی دی او مزی بوی بدن چی کم زور چی گور زوان سڑا بوی نی ویختو کی اسپین لگی دیری پا گیره کی اسپینی بیم خلقوی زوان دی سڑے زوان دی حالانکہ پا ویختو کی سی اسپینی پتہ لگی دی بدن نا دا مخ نا دا خبر نا او سپینگی رہے چی کڑیر تور رنگو نور کی خود سرمن نے پتے لگی دلہ سنو نے پتے لگی دا خبرو نا دا ناستے پاستے نا چی سڑے سڑے بودھا نوی تور رنگو نزان لری ساتے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خوازی ہوئے وی تور رنگ تی لری ساتا ہاں پا شریعت کی استثنائی حالات چی کم راگلی اگر دائی چی جہاد پا موقع باندے تور رنگ ورکول سری جائز دی چی دشمن پیا رئی نو دا زمانگ دے بازو ملگرو چی را تور رنگو نو کڑی پتنی دوی بسو گیا رئی دا جہاد پا موقع باندے کسو دشمن یا رئی خوشو دیر خدا چی ری دشمن تا پتا ہونے لگی چی را سڑے سپینگیری دے انو روب بی پریوزو چی وزیو سڑے کور کی ناسی خز انڈی والان بے رہی چھے بھئی سب گرے وہ سم لالے کیا ماں نو دا تور رنگونو نزان
لری ساتل پکار دی یا سپین او ساتا دا ویخت سپین پری ردام جایز دی او کرنگ ورکینو تو رنگ نالاوا کل چی ابو قحافا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پلار اسلام قبول کو او دا پیغمبر سر بیاتو کونو دا گٹیم کی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا جڑاشو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی ما یوب کی ایک جاڑی ولی ابو بکر دا خدا خوشحالی موقع دا وَلَأَن تَكُونَ يَدُ عَمِّكَ مَكَانَ يَدِهِ وَيُسْلِمُ وَيُقِرَّ اللَّهُ عَيْنَكَ حَبَّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ يَكُونَ یا رسول اللہ دا کم لاسی زمان دا پلار دا تانی ولی دا بیعت وسرکے کپا دیب زیبان دی ستا دا ترلاسو ابو طالب او ستا دا سترگی پی اللہ یقی کڑے وینو آغرا ترائیات شو گروہ دے یعنی دے پیغمبر سر محبت دے خپل پلار سر محبت نزیاد دے اگر تر سر محبت حرمانی دے جے دے اگر تر مسلمان شیوے نسوم را بخوا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی بدگا وقتی او بل سڑے راو استیشو دے اگر نمو السائب ابن ابی سائب او دے دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سر پو جاہلیت کی شریکو بعض کارونه تیارتونه دوی پا شریکه کردی نو آگه سڑه راوستشو آگه السائب ابن ابی السائب چی کدر آگه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا خیر ہوئی عثمان بن عفان و بعض نور و ملگر و سیپت شروع کیا رسول اللہ دا سائب دے و دا پلانے دے و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لا تعلیمونی بھی ما تے مرا خائی قد کان صاحبی فی الجاہیلیہ دا جاہیلیت کی زمان ملگر نا صاحب وتي نعم يا رسول الله او يدا الله رسوله فنعم الصاحب كنت تغدير خمل قريبي زما نبي غمبر صلى الله عليه وسلم وتي بيا صاحب دي سيكاروكا تغدير خسري او بديرو خكارونو باندي ت مشهور وي او يي ندغ خكاروني جيتا كم بجاهليت كي كول فجعلها في الاسلام باسلام كي كوكا اقري الضيف واكرم اليتيم واحسن الى جارك میل مستی استا مشہور صفت تے مسلمان شے کوئے یتیمانا نو خیال تڑیر ساتی دا پوخانا اسلام کی کوا دا گاونڈی دا حق تڑیر خیال ساتی دا اچت صفات پتا کی دی یو اسلام قبول کوا کوئے کنا ناغوی سید ہے رسول او پاگا ٹیم کی کلمہ دا شہادت ہوئی نو پدی ٹیم کی صاحب رضی اللہ عنہ آغا مسلمان شو ناشنا ورز بکنه داره دا خوشحالو ورز غط خوشحالی خدا و چی مکه فتحشو او بیا غط خوشحالی داره چی پا سوونو پا زرگاو خلق مسلمانان شوید خو غرغر خلق بکی مسلمانان شوید خد اسلام غرغر دشمنان اللہ را وستی دی او دا پیغمبر سر دا پیغمبر سر ملگری شوید پا دقا ٹیم که فضالة ابن عمير ابن الملوح رضي الله عنه اغددي كابين التوافكو چا فضالة ابن عمير ابن الملوح لجو توافكو التواف بدي دوران كي سو چكو جي بدي بيغمبر بدي حملوكم نو سبن سنگا بھئی دے اس تواف کئی ہو دا سوچ کئی دا فضالہ نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را گا غطر آنیجدی شو وہ تیوی افضالہ فضالہ ہو نہیں اگوی نعم فضالتو یا رسول اللہ او فضالہ ام ویسا سوچ دیکھو اگوی نا کنتو اذکر اللہ اللہ میادو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخندہ شو یا اللہ خود انہی آدو سوچ دیکھو اگوی استغفر اللہ بخانہ قوانم دا اللہ نے دا اگر سوچا کم چی باکو بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اخبر اللہ سے دا اگر پا دی سینہ باندی کی خودو گزرے مطمئن شو فضالوی وی واللہ ما رفع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یده عن صدری حتی ما من خلق اللہ شیعن احب ایلی من وی دی پیغمبر گور اول سوچی دا کوچی دا وجول سوچی
خو چې کله پیغمبر وی زما په دې سینه لاس کې غو به اوچت کو غره نو د زمکه په دې مخ د پیغمبر په شان غور انسان ما ته بل نه کاری محبت مو سره دومره ډیر شو بیا دا غلسو کسانو خبرې لرزو یا دیر دا غلس که دولس لسی و حدیث کی دی او منگو سر دو زیاد کردی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دوی کمزی کم ملاوشی نسائی کئی قتلی کئی دا غوی تذکیر کو کٹیمو دا لسوانا دولسوانا با پورا زکر کو کٹیم نو باز با بکی زکر کو پا دی طولو که اولنی دی اکریما ابن ابی جہل رضی اللہ عنہ اکریما او رضی اللہ عنہ چی موسروی خپوشی چی سڑے مسلمان شیر دا اکریما کتا استیادی تیرشی درس کی ماوی دا خالد مقابلی تاوتیو خندمہ کی نا دا آغا مقابلی نا چکل دیو بیللا نو اکریما رضی اللہ عنہ وتختیدو لار دا مکین بہرتا وذهب الى جدہ جدیتا لار او دریاب تاوخدو بس لکه ما تو پتوله گیری چه علاقه خوطول فتح شو مسلمان رالو زمانگو زینیش تیراش تخت کشتی تو خطو دریاب که رواد شو نو پا دی دریاب که پی چپی رالی و سیلی پی رالا خود دیر توفانی سیلی پا دی لده پا دی کشتی بندی رالا نو دی کشتی که چه که ملگیری ناسو اغوی داوی وی خب اخلاس را دالان دواغانی وواری دا خبر خو اللہ قرآن کم زی پزی کردی دا چی دی مشرکانو بانی کل سخت رائشی نو بیا ماتا چگه وی خوچی وچی تیشی بیا شرک شروع کی نو دی بازو بکی وی چی فا انا آلیهتکم لا تغنی عنکم شیئن ها هنا دا بوتان موتان میا دا وی گوری دا لیس فایده نیشی در کوالی مشرکانو او دا خبر اوکڑا اکریم دا وی وی ما دا زن سر دا خبر اوکڑا چی پا اللہ می دی قسمی کنن دی اللہ تا دعا گانو او دا اللہ را بللو زب بچ کرما او بل شیمی بچ کولیم نیشی نو یا اللہ کزدی دا دی دریابنا و دا دی توفاننا و دا دی سخت حالاتونا بچ کرما نو زما تا سر اللہ وزدی چی زب پا دق پیغمبر پسی زما حتی اضع یدی فی یدی زب اقپل لاز داغ پلاز کی اگدما او ما فی بطه و عالمه خوش شرط پا کسی ده که اللہ زر بچ کرده با اگا اللہ بچ کرده اکیشتی وچی ترالو اکرمه رضی اللہ عنہ را کشو مکی تراوان شو چیزا ما داگه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاوی گم اللہ خبر کو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا اکرمه بانده نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو توی یعتیکم اکرمه اکریم گوری روان دیکھا مؤمنن مهاجرا دی ایمان پا حالات کے برازی ہے و حجرت کون کے فلا تسبو ابا داگر دا پلار داگر بمخ کی با داگر پلار پسی بدی ردی نو آئے گوری ابو جہل پسی بدی ردی نو آئے فا ان سب المیت یؤذی الحی پا ملو پسی بدی ردی ویل جوندول تکلیف ورکی ولا یبلغ المیت امری تنرسی سن اشنا قانونی بیان کو لیکن بعض زمان پختانم دیسی کئی کن پا مڑی پسی بلی گئی بدی رجی وی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی یو نقصان خدا ہو شو چی جوندو تا تکلیف ملاو شو جوندو تا سم ملاو شو تکلیف او دویم دا خبری مڑی ترسی نرسی کل چی اکریمر آگئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی پاسی و تی مرحبن بالراکب المهاجر پا خیال علی اکشتی دی جی خطلے وی حجرت دیو کو نو اکرمہ رضی اللہ عنہ پا دغزی کی اسلام قبول کو او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے بیعاتو کو او روایت کی رازی دا سری ٹیٹنی ولیو استحیاءن دا پیغمبر نے حیاء کولا برے ہوتے نکت ویا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر استغفر لی کل عداوت عادیتو کہا یا رسول اللہ اللہ نے بخانو والا چی سمر دشمنی ما تاثر کردی دی چی اغرات اللہ او کم شرک چی ما کردی دی اللہ سرمی برخداران جوڑ کردی چی دارت اللہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعاو کردوی اللہم اغفر لی اکریم کل عداوت عادانیها
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا اکڑائی چی یا اللہ اکریمت او بخا ہر آغا دشمنی چی منگ سر اکڑی تھی دتا دا شرک او بخا او دا چی سوکم ستا دلاری نمان اکڑی دی یا اللہ غوت او بخا نو دا سی اکریمہ رضی اللہ عنہ شکورا او بیا دیر دا اسلامی دیر خیزمت کڑو بیا دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بخلافت کی او جنگ شے او جاگے تو لکی یہ معرکتو اجنادین پا آغا معرکہ کی اجنادین معرکہ کی بے شہید شے او عکرمہ رضی اللہ عنہ دویم کسو عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح دن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی کر کڑے ہوئی چی کمزی کی وینی نو سے کئی مڑی کئی دیتا چی کل اپتا ہو لگی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیتا وینا زائے کڑے دا وینا زائے کول مطلب یعنی چی وجنیی نو پٹ شو او لار پا عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ پس دا عثمان دی عبداللہ رزعی رو رو دو یوز پیس کریو دا خلق چی کل مطمئن شو طول او مکہ کی حالات پارام شو نو عثمان رضی اللہ عنہ راگے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے امانو گوختو دا عبداللہ دا پارا چی رسول اللہ زید دا پارا امان گوارا او رہے وستو با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم راگے ویا رسول اللہ بائی عبداللہ عثمان وی ویا رسول اللہ دا عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بیعتو کا دے مسلمانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا سر دیسی اوچت کو اوغت دیسی اوکت دری پیری دا کارو شکو بیعتی وسرنکو اول پیری وطو ویا رسول اللہ عبداللہ دے بیعت وسرنکو اوغت دیسی اوکت بیعتی ونکو بیع وطو بیعت درین پیری وطو بیعت نو دری و پیرون بعدی بیع وسر بیعتو پاولنی او دویم درین پیر کلا چی عبداللہ و عثمان دوانا لارو او عثمان بن عفان زان سر عبداللہ بن سعید بن ابی سرح بوتو اگر اسلام قبول کو بیعتی بوکو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملگرو تے اما کان فیکم رجل رشید پتا سو کہ عقل والا سوک نو ملگرو تے ویا رسول اللہ ولی ویقومو الى هذا حین رعانی کففت یدی عن بیعتی فیقتلو ما چیرے دری پیری دس رہے بیعت تک خطا سکے بھئیو پاسی دلے دا سٹھ با مولوالے بھئی پتورا کرے زجرہ رو رو کی دمہ اگو تی ما درائینا یا رسول اللہ منگتا سبتا وجستا پسلے کی سجی تا با اشارہ کھڑے پستر گا باندی نوی پیغمبر سرخو آگو پیغمبر سرخو توی پیغمبر سرخو خیانت مناسب نرے خوچی ما اس رہے بیعت تک خطا سو بسوچ کرے چی بیعت نکی راش موقع دے دوین و قاسم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زائے کرے تھے نو دیسی عبداللہ ابن سعد ابن ابی سرح رضی اللہ عنہ اسلام قبول کو اسلام دے پار دیر خزمت کرے تھے بلکہ افریقہ چی کم علاقہ دا دا طول دا فتح کرے دا گورے ورست جہادون کری دا افریقی دا علاقہ دا فتح کرے تھے او پا 36 ہجری کی وفات شوئے تھی 36 ہجری کی اور روایت کی رازی چی عبداللہ بن سعد رضی اللہ عنہ رملہ علاقیت تلے و رملہ علاقیت نو سہر کی علتہ دا دعا اکڑی چی کل سہر شو چی اللہ زمان کار زمان عمل دا سہری آخرنے عمل وگرزی نو دا سہری دا منزی کو چی خی طرف تے سلام وگرزو دی گستے چی سلام گرزو جو اللہ تی روح واغستو او پا دی طریقے سر دے وفات شو درم کسو مقیس ابن سبابا دے خلکو دا مکی پا بازار کی را گیر کو علتے مڑکو او عبداللہ ابن خطل دا سلورم کسو ابو برزہ علیہ السلمی رضی اللہ عنہ پہ دبسی ہو رہے او دی عبداللہ ابن خطل دا کعبی اگا غلاف نہیں ہو لے یعنی زا امان والم اولتے قتل کو اولتے مردار کو لیکن چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پہ دبانی دا سزا او رولی ہوا لیکن دی کعبی سر زور نم دے غلاف نہیں ہو لے بیابا مجلے کی الحویرث ابن نقیف
پینزم کس داو دا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ مندلے او دے مردار کو شپگم حبار ابن الاسود حبار رسقی سوا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لوری دا اوخی نرا گزار کردے وا نو دے دا فتح پا ورز و تختیت نو چاو ننیو بیا مدینی تر آگے ورس دا او اسلامی قبول کردے ہو حبارو اسلام قبول کردے ہند بنت عطبہ دا ابو سفیان خزا دا پا دغ ورز پتشی وا بیا ورس دا اسلام قبول کردے او بیعت لم را گلے وا بیعت کی دی پیغمبر تسویل و سنویل اگر پرانوان درس کی توسط بینو انشاءاللہ اتم کتوست یادی سارا اختی چرا وڑو نو آغا ہم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پس رالو اسلامی قبول کردو اگر کدی مسئلہ کی اختلاف شتی چی آئی دی اسلام قبول کردو او کنو خواہ نہم اول اسم منگ سوک ذکر کردو آغا دو جنکی چی گڑی دی با دا ابن خطل سرا نو پاو کی یو جلی شیو او دا دوی متختی دلی وا بیاد پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نداغی دا پار امانو گوختی شو امانو گوختی شو اگر آل اسلامی قبول کو یو لسمو وحشی ابن حرب او دو لسمو کعب ابن زہیر او دی دوانو اسلام قبول کردو او دی دوانو دی اسلام دا قبلولو قیسی را روانی دی انشاءاللہ نو پا دی باندی با اکتفاو کو او بیاد دینا بعد سی شیو انصار پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا پاتی کی دو باندی یری دلیو بے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے مکی والے سرے بیعت کردو او بے صحابہ کرام دے بازو بوتان ورانولو دے پارا لرو لرو علاقو تلی گلیو یہ دی تذکرہ با انشاءاللہ پر روان درس کی کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ دے دغب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے پا جنت الفردوس کی یوزے کی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین